أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون مرجعا أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله وسيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله حق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يهتر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نحول ونلعب قل أبالله وآياته ورسول إن كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها يحذبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. صدق الله. مقصد سورة توبة بيان ده اغا سلورو دلو ده كدا غو تعلق ده ميدان ده جاسر ده. اول ڈلا مشرکان اول ڈلا منافقان دویم ڈلا اول ڈلا مشرکان دویم ڈلا علی کتاب دریم ڈلا منافقان او سلورم مومنان دڑون بانے دری دوسرا بجہاد کی گی اد آخری دی بجہاد کئی مومنان سنگچی صورت کے سلور ڈلو بیان دے دارنگ صورت پر سلور اسیو کی تقسیم ہم دے او دیسا تیشا تنو اٹھائی سا آتا پورے پاگے کے دا مشرکانو اقسام بیان شو ایسا جہاد و جہاد بیان شو اب یاکم چھ شبہات دا شیطان دا طرف وارد دل دا جواب نمو شو بیادوے مئیسا دا آیت نمبر 29 نا سنتیس پورے اتا آیا تنو پا دے کے غدوی مدل چاہلی کتاب و دیسر دی جہاد و جہاد بیان شو فینزو او درے مدل کم چی دی آیت نمبر سنتیس نا درے میسا آیت نمبر سنتیس نا شروع دی تر آیت نمبر تتی نا تر آیت نمبر نوے پوری پدی کد آگا درے مدل دی منافقانو بیان دیسر دی جہاد بیان کی چاہی سر جہاد سنگ ہے ایسر جہاد پا خلی باندی دی یعنی آگی گندو نخکارا کا دی وجن پدی زائے کے دا منافقان درش پیتا صفات گندہ خباستتون آگا بیانولشی چوئے فی جانے یادہ خودے مکتا مومن زانتا پتا کہ داغین یو یا دو یا دری یا صدور صفاتی دکا انسان غلط ہے ڈاک دے مزان نیلے رکھ مومن ہے اکنی در کے الحمدللہ ہوا دارنگی چاہتر چی معاملہ کہ نوگو رکھ دا صفات پکیری درو پیتو صفاتو کے پکی یو یا دوومی نوزان تے ساتا دوکہ بدر کئی دکھا منافق طول مر دوکے کئی مومن دوکے نہ کئی تردید آئے پورے تقریباً سا اتیش صفات بیانشید گندہ تا منافقان ہوں او دیدہ نا او دیدہ نا او نا تیوں سا صفات بیانی اجلی با قسمون بانوی مکسا قسم با ساتو ملگریو لیکن دا ساتو ملگر ندی ویحلفون باللہ اقسمون اخری منافقان پا اللہ بانے کہ انہم لمنکم یقین دا استاتو ندی
وګورې مونږ تاسو سره درس کې ناسو مونږ ستاسو غوڼه عقیده ساتو مونږ وایو چې الله ته ونه کې یقین مخلوق ته نه ونه کې یقین مونږ هم الله یو منو مونږ دغه عقیده ده چې هر څه عرش ته فرش تک ہونے کا یقین اللہ سے لیکن قرآن تباہ نے کی دی وما هم منكم انی دی ساتو نہ کستاتو نہ قرآن تباہ نہ سکنا فضائر خدای و جوڑ پیدا کی لیکن حقیقت کی توڑ پیدا کی مذکروں کی شکو کا شبہ تھا چول غواری لیکن تیس وہاں صفت قوم یفرقون لو یجدون مل جان کچر اموی دیزاد فنا او مغارات یا یو غار او مدخل یا یو سرن لولو الین خام اوڑی باقی تھا ادائی برا پڑنیدن کی باقی کے یجمعون را پڑنیدن کی دا اکتیس و صفت چی دی تا دائی نده ملاو کتانو تا خم ملاو شو کنا بیا غیس ربا کی گی فی الحالی تا تو بان زان ساتی کدی تا خدا ملاو شو دی دا که غار او مدخل او سرم دا دی فرق سره غار آقا توی چی دیو طرف دا کلاوی بل طرفی من لکه غار کی غاری دیو طرف دا کلاوی او مدخل اون پا غر کی بھی آغا سرم کینا لکه دا دوار غر کلاو چی لکه دا دا ملکان دا سرمگان چیشو یا چترال سرم شو یا دا دی دا که باڑی دا دری سخا چکم سرم دے دیتا سرم گوئی وامین اوما آباد منافقان ناوتو یلمدو کفی صدقات چی عیب لگئی پا تابان پویش دا صدقات پر تقسیم صدقات کی دا بطین سواسی پاتا دے بھائی گو رکھ پلا پردے پہ کئی کانا لکا آگا دمانا کہ منافق ہو ذلو خوی سورا آگوی اے عدل یا رسول اللہ ان صحابوں کا نبی صاحب تقسیم کو اے عدل یا رسول اللہ ان صحابوں کا نبی صاحب اے ویلکا ومن یا عدلو اذ لم اعدلو چیزیں ان صحابوں کو مسوک بہن صحاب کئی تباشوی چیزیں ان صحابوں کو مسوک بہن صحاب کئی آگا بیاروس تو خوارج جو میں شروع کر دے گا نو دیکھ بھائی ہوگا
رغبت الى ان راشن معنا اوریدل و ما يرغب عن ملة ابراهيم او نوری طریق ابراهيم السلام الا من سبنا سوره بقره کې در شو تاسو دوستو نو رغبت الى راغله وان ان الى الله اله راغبون شوق لرو کیو من سکو زمون خدا الله دین سره مینا را موږ د کسرا کی اما کرانه کې زمون پای سفر و نشتا چونکی پا ویش دا صدقاتو پا نبیت هم اعتراض شو نو دیده که مسارب دا صدقاتو بیانی اما منافق تا تنبیه دا چی منافقا دا اتا زیون دی دا صدقات دا پردی صدقاتو نو که پا دی که تا اهل دیو نو لازم در کرشی اکنیر بیاتا لبسی در کرشی اینما صدقاتو یکی فردی صدقات دیو فردی صدقات دیو نفلی دی نفلی صدقات دی تا وچ سڑی رکی وی چرما الگه پیسی ناکه کار چاله ورکلی که مالدار رو که غریب رو درکه دام یا صدقه دوست رو ورکلی ایو فردی لکه دکات شو سرسایا شو وغیره نو دکه بورکه غریبان هم لا اکر مالدار رو ورکر نوان شو یقین فردی صدقات لیل فقرات فار فقیران فقیر فقر رو فقر اصل که وی دملا دیرو کی تا دملا اډو کې چې سړی مات شي بیا پاتې دو نو دې م غریبای فقیرای بلای ما تکړه یعنی کسب نشته کسب نشته کار کار روزګار نشته غریب دی فقیر دی بچی ډیر دی د دې حد سے د فقر نو بعد وایي چې هغه څوک چې یو ټیم ډوډۍ یو ټیم ډوډۍ وته څوک وایي چې د اپتیر ډوډۍ وته خو د ټول نه بهتر توجیه چې کړه امام ابو حنیفه رحمت الله لیکي اگر وی فقیر هغه چا دی چې هغه صاحب د نصاب نی لکه صاحب د نصاب نن سوا شپېته د روپۍ تقریبا سپین درجی سے پسو مان تولا دی یو د سلیم سوا نو ساڑھے باون تول سپین دردی قیمت بسور حساب تو خیال سٹھ فو چوئی کا نا تقریبا سٹھ ہزار روپو مالک چی سڑی اندے صاحب د نصاب دے دل زکات نشو ورکولے دل دغشان ورکولے چی دا شان ولا رکول شي نفلی صدقه هدیه ولا ورکا زکات باندې ورکه ها چې دا 60000 نو سره کم مالی نو به ولا رکول شي یو فقیر فقرا فقیر جمع والمساکین ار فرد مسکینا مسکین سکون نو دے چې ناس دے کار دي چې یاد مسکنات نو مسکن خواری فراغلی دا خوار شه دے غریب شه دے د مسکینانو نه ده دعا ولا عامل علیها ا د فردا کسانو چې کار کوي عمل کوي په دې باندې عمل کوي یعنی دا صدقات راغونډي عاملین د کاسوب عاملین چې هغه راغونډي د خلکو نه نو اغول د دې مد نه زکات استیشي او دا ګور حکومت ښه مدرسو ولا دا اکثر غلط استعمالي هغه چې کوم سفیران نیولي نه به مالداري ابیا د دې د کار د پند نو لور کوي الانګ دا ناروار په دې باندې مفتی شفیع معرف القران کې خو بیان کړي چې عاملین لدنی شور کوله والمؤلفه قلوبهم ارفار دا کتانو چې میلان کړ دې ادونو دا اسلام تا نو بعد خلک دین اخلي کافران کافر دی او ټول شوق پیدا کوي چې بيسي ولور کې چې مسلمان شي لیکن دا خبر تھی کافر بان ہونا کی گی ہو اکثر علماء چی مولف القلوب ناگا دی چی مسلمانان شوی نیو نیو اگر که مالدار ہوں دی خطو والا تیوار کے دا دی پار چی دا پڑھے کی شوق پیدا شی نو دام جائز دی وفر رقاب اپا دادو دا زٹونوں کے غلام ازادو خود دی شبر آدی چی غلام بسنگ ازادے آدھا که کتی غلام لور کے پیسے نو غلام خو مالک نشي جوړې دغه قبضه صحیح نشوه په مال دغه قبضه شرط ده پکې او کته مالک لور کې نو مالک مالدار ده هغه دې دغه نه اهل نه ده او صاحب د نصاب ده اوس په څه کې دې د رقاب نه مراد هغه دغه مکاتیب دي اچې عقد د کتابت کړه مالک سره عقد کتابت کړه مالک سره لکه سور نساک
قبل تیر شو سورۃ نور کې براشي ان شاء الله چې ولذین آکسان چې تاسو ځان آزاد وغواړی نو هغه لورکا ځان آزاد کړی دی چې میاشت کې بدلتا لس روپۍ درکوم یا کال کې بدلتا دوه لکه روپۍ درکوم وغیرہ نو دغه سړي له پیسې ورکړه چې آزاد شي خو اصل د هغه مالک جوړ دی ځکه آزاد دی او په قسطونو آزاد شوی نیم آزاد دی نیم نه آزاد نیم آزاد دی لکه مالک وایي ته آزاد دی ځان له پیسې ګټه او دې مالک جوړ دی شي د مال او کله چې غلام وي غلام چې سو ګټي هغه د هغه مالک دی هغه نه د هغه ملکیت نشته د غلام دی وجه غلام نه نشي ورکولی انی مالک له ورکول شي دکه مکاتب چې کم دي کنه چې ځان آزاد کړی په قسطونو باندې نو هغه له ورکول شي شپه پنځه شو والغارمین ا د فار د قرض دارو دي قرض په خطر لري سم مسله ته جوړ شو یا کور پر وته یا پسلون تبا شو دي یا تجارت جیاد غرق شو دي ا د خلکو نه پیسې راغتو اتیا لکا کروڑ دو کروڑ ارز رچو او مالدار خو مال تبا شو دي اوس کده چاته وي یا دل ورکه زکات نه ټیدا کینا کینا والغارمین اره فرض قرضدارو دي دی. دیدا نمولیان استنباط کوي چې سړی ځان قرضدار کی په قصب باندې نو بیا بل ته ویل شي مالا د غره کا زکات راکا بیا په انډیا کې یو مفتی دی محمود محمود فتح محمود دی یو خو محمود اسن دی شیخ الهند دا خو ډیر لوی سړی دا وروستو یو سړی تیر مولا تیر شوی دی هغه مولیان له دا کار ښه کړی دی غوله فتوا کړی ده که سړی قرضدار شي دین د پاره چې چا نه پیسې واخلي مدرسه جوړو کې او په هغې باندې قرضدار شي هغه بیا زکات اخیستی شي نو مولیان له خو وایي اخون له خو د پی که د خریه که د سپی دی له خو یو شی جایز کا وګوره وایي د حدیث د روقی نه وایي ثابت دی که نه قرآن کریم صراحتن لفظ به پرېږدي چې ولا تشربیات ثمن قلیله او قیاسونه به کوي دا به په روقیه باندې هغه اخیستی وي که په روقیه اخیستی وي نو بیا نبی اسلام ول وی چې اقسمو تقسیم یې کوي مالم په ګوج او لی ما کوم سهمن مالم په کیسه راکوي که دا په روقیه وي روقیه خو ابو سعید الخدری رضی الله عنه دم اچولو او دیرش ګړي پې او چا نه اخیستی وي د کافرو نه اخیستی وي نو مولوی صاحب ته د کافرو نه اخیستی وي مسلمان نه اخیستی او تا چاله په کیسه ورکړې ده نو دای له خو بس شی ول رواکا سوال که چا غول رواکړه کنه چیر په غولو چینی واچو بیا روا دی بیا غم وخوري او دا حلوا شریف بلا مولوی صاحب رواکړه نو سوچ خو که کنه د خېټ د خېټ دما لا غست د ګوره مولا ته ول یریږي د خېټ دما ستا لا غست ده نو چې الله ستا دما غست ول په الله اعتماد وکړه کنه ول یریږي په دې باندې بس خورما وای مولا ته بسور ده بهانه ده یار تاسو چې مولا له مور کوي من کله ویل چې مور کوي خو مو وو چې مولا او غواړي نو بیا مور کو چې مولا او غواړي بیا له مور کو ځکه قران کریم وی لا يسألون الناس الحافة غواړي نه چې غواړي له مور کو بیا سورۃ بقره کې راځي رسوم للفقراء الذين خضروا في سبيل الله لا يسألون ضربا في الارض یا سمول جهل اغنیا می تعفف تعرف بی سیمام لا سلون ناس الحافا صفا الفاظ دی التا چی چان غواری نا چی او غواری غلا بیا مور کوا بل زکاة مور کو مولالا او گور کچر مولا مستحق زکاتی نور کولا اکا مستحق نه زکاة تور مور کو دقشن سر امداد که غریب او مالدار دې څو لور کې ولا کو پر ورک دوله کور کل شل لک خور کا خدا نه چې مدرسه جوړ کې خلکو چا دې رغونه د کتر غلطه دا سوال کې راځي ا سوال نه روا ده سوال صرف په دا مشکات شریف کې یو بابي خره صاحب د مشکات چې باب ده دا په دې باندې چې من تخل له کې چا د پاره سوال جائز دی چا له ناجائز دی نو هغه بیا ذکر کوي چې هغه سړي د پاره سوال جائز دی چې هغه د چا ذمه اخیستي بالکل د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث دی پې لکه یو سړی د هغه قرضدار شو
لس لاکھا شل لاکھا او اگا سڑے نفری دی یا تی جنگ جوڑی گی یا جیل تلی گی او تا پا غڑا اسوی دی چی دا خو نیک سڑے دی خو بس خراب شو رہے او تا ہوتا جی بای زد دی ما اخلما دی بتا لپینزم یاشی گا شپک میاشی یا کال کرا پیسی در کی او سا غر سا ہونا شو کال بادم پیشی شپک میاشی بار تا دی ما اگر سا دا کال یاد شپک میاشی او نشو اتا سا ہم نیشتے نو تب یا او سڑی تا ویلی چی بایی کتا سا زکاتی نو مال راکا زکا ما دی او سڑی دی ما اگر سا غلی ورکب دا گر سپا الفاظ دی فا غادیس کی بیار پسی نو او دا قرض نخو نبی اسلام پناوخته اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن واعوذ بك من العجز والكسل واعوذ بك من الجبن والبر واعوذ بك من زلع الدين وغلط بط الرجال د قرضین موساته نبی اسلام به چې پچا قرضه وه مړ به شه دغه جنازه به یې نه کوله دغه جنازه به یې نه کوله وی به ده باندې چا قرضه شته چا به یې اوشته بې نبی اسلام بروسو چې چا به یې بل چا به یې زی د مزی ورکوم والا زیدی مار بیا به نبی اسلام مخ نه وی به ده تا تولو کوي ان د صحابي جنازه به نه کوله چې قرض به په ادم ولید په ځان باندې قرضې خېجی په کرورونو کرورونو باندې ځای به والي په پنځه کروڑه په شپږ کروڑه باندې ابه په ما باندې زکات کیږي هغه ټول علاقه بیا څه کلونه بعد دغه شي وایي دا موږ دین دپاره خدمت کوو دین دپاره دی په خپل نوم اخلي دا دین دپاره که ستا پراپرټي ده والغارمین ا دپاره د قرضدارو چې قرض پرې ختلی دی ا تاسو سره امداد وکړه شپږ شو وفي سبیل الله ا په لار د الله کې لار د الله کې مجاهد اول نمبر د دې مصرف دی مجاهد دی هغه سره امداد وکړه ځکه هغه غریب مزدوري نشي کولی وخت ورته نه میلایږي یا بچی ماشومان دي اوس که مالدار ښي بیا ورته م ورکړو غریب دی او بعدې خلکو د اوس سره هم لګولي دي طالبان سره خو دا به چې طالب لور نه کړي ضرور کی چل لذر چلات چل دیر سر چل شلدر او توی چی دات هات واقعی بیا بر اکوی مدرسه ل تملیکو کی هیله دی توی تملیکو کی آبی آفاس دا گوره چی کم پکی خمولی آن دی تا چی کم پکی نکان دی غی دا چل کی او کم چی خراب دی نه خود وقت دو یار پنگوان بلا قرض او را کی ملابا داری کی غی اخری بجیب کیا چی دلت او مفتی صاحب راغله ما ته دیو ګل مفتی نوم واغسه مې راغ مدا چې فتوا کړې ده ما دا جایز دي څه هغه وخاند ما ته یې جوړ تا ته دا پته نه وه ما یې نه ځه وي دا خو ټول کوي خو یې دی له غونېږي یا به سادهګانی یا به کمکلي چې وی دی ووی نور خو یې وایلي یو شان دي او وایي نه ورته یې راکوي نو وای خو بیا وغه په خپل لکه وای زه خو یتي مای په ما قرض نه بجیب کی واچ وی دا ټول کوي ما نه را بیا و کنه خو دا ساده ګان دی کما کل دا دا چې ته کوم یاده و فی سبیل الله افلا ارض الله کی و ابن سبیل اد فرد مسافر دی مسافر سره اگر خپل ملک مالدار هم دی ودلته پیسې او ته ختم شید ورکوله سوشو اتشو کنه
مولوی صاحب کته ارداس کېج دی مال نه راکې نو کته دی مصداقی که فقیری بالکل دروان کی که مسکین بالکل ما که عاملین علی پدی باندې نو کار پدی مخه مکه ما پوهه که تا که یوم دغه درب کی او کنه ته مالدار پدا نه کیږي ښا پرې ته مې الله مقرر ته طرف د الله نه د الله مقرر کړی کی خپل استاد ما کوا قیاسونه پکې ما کوا والله علیم حکیم الله دې په حکمت والا ذات ومنهم الذين اباد المنافقون كتاني ادون رسول ادون النبي چې تقریبا ته نبی رسالت وای دی اوردن کدار هو ادون یقول ادون يقبل كل ما قيل له قبل ای ارا چې سو کو سو یو او دا ټیک ده وای نو ایسا ادا سړی به خیر قسم به تو کړو امو چې موږ نه ویل نبی رسالت په خبر وکړي دا یو کړو واغه وکړو دا کی یاغه کی نو چې چا بوته لکه خبر شي مړه خیر راغو دوکه کیږي به دوکه به وکړه سم به ته خور کنه نو قل و اذن خیر لکم او اذن کې د خو خبر استاد هو ساو خو خبر چې کوم د خیر دی هغه قبلې ښه ا دې کوم د شر دی هغه نه قبلې یس هغه رواداری کوي تاسو غږ نه کوي بس بعد رواداری کوي لکه نو ورته خو ډیر رواداری په مخامو په سړې نس پکو نو که تاسو غږ نه کوي نو دا خو ساده لیاس کوي ګل په کار را شرمول خو شرمول خو نه کوي کنه قل ادونو خیر لکم دار امیر پیږي په خبره باندې د باد ملګری په چال بازار ما پیږي امیر استاد ما خو امیر یا استاد غوونه کوي دا خیر نه نه کوي ګنده استاد ساده دی دا امیر ساده ساده نه خدا غل یاد وي دمړه ملګری سه به شرمې قل ادونو خیر لکم وا اوردون کې د خو خبر استاد ته ده یا د فائدې ستاسو ده یؤمن بالله ایمان اړی په الله باندې او یؤمن المؤمنین او تصدیق کړم د ایمان ته چې لام راشي نو معنا تصدیق ها منل دا چې ایمان اړی په مؤمنانو باندې نبی صاحب په مؤمنانو باندې ایمان راړا یؤمن المؤمنین ای تصدیق ای د مؤمنانو د قبر کته مؤمن ستا خبر و تصدیق ای او کته منافق ستا خبر نه مانی ورحمت للذین آمنوا منکم او رحمت دې فردا کړه چې ما راځم دلته کوي امنو رسول الله صورت انبیاء کې اخري او ما ارسلناك الا رحمتا للعالمين معنی لګرته مگر رحمت د فر ټول مخلوقات نو یا خدای معنا شو چې را لګل خو الله ټول مخلوقات له رحمتو خو چې چا او من غل رحمت شو لکه دې کې چې امن رحمت للذي امنوا چې چا او نه من غل په سبب د غضب شو الله په تبعی راوړي یا العالمین کې الف لام د عهد دی الته عهد معوتنا مؤمنان دي خام عمر تعالی کې الله رحمت العالمین الته العالمین مراد مؤمنان عالمین عالم دي خام دوی ماندا والذین یؤذون رسول الله اکه د تکذیب ور کوي پیغمبر د الله ته یې غفص بدی وای ولهم اذا انه لهم عذاب علیم دید عذاب دردناک دی یحلفون بالله لکم قسمون وخری تاس پا اللہ بان لیردوکم دی فارج تاس خوشحالا کی تا پا قسمون خوشحالی ویج دی با طول مرد مخلوق خوشحالو کوشش کئی واللہ و رسول حقا یردوهم او اللہ پیغمبر دارا دیر لائق دی چی آگئی خوشحالا چی خوشحالا کی آگئی لرا کچری د ایمان با یردوه زمیر راوڑ دی د مفرد نو پر رضا کې د الله او پیغمبر یو رضا ده خو عبادت کې ګور بیا و نه دی ښه اطاعت د دواړو مطلوب ده خو عبادت صرف د الله د ګور ښه نوٹ کړئ ځان سره اطاعت لکه من یطع الرسول فقد اطاع الله سورة النساء کې تاسو لوستو من یطع الرسول فقد اطاع الله چا چې د پیغمبر اطاعت وکړ یقینا د الله اطاعت وکړ نو اطاعت کې فرمانبرداري او پر رضا کې دواړه یو دي د الله رضا د پیغمبر رضا ده د پیغمبر رضا د الله رضا ده البته په عبادت کې ګور جدا جدا پیغمبر عبادت نشته عبادت د قابې نشته عبادت د هیچ چا نشته عبادت د فرښتې عبادت صرف د الله ده عبادت هر یو جز صرف الله لپاره کوي
کاسانو نوکری پالا باندې استاد و فارا لیردو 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 کوم ورته خوشاله کی تاسو او الله پیغمبر دا الله ډیر لګی خوشاله کی غولره کچری د ایمان والا علم یعلمو ان پیګدا منافقان انه شان دا د مایو حاضر لا چا چې خلاف کو دا الله او پیغمبر دا الله د قران سنت خلاف وک د قران نه خلاف عقیده جوړ کړه سنت نه خلاف غم خادی عبادت وکړه معاملات وکړه فان له نار جهنم یقین دل به ور جهنم می شبی پدی کې ی د پیغمبر علی السلام هغه سنت و تسبق خارشو داغی تحقیر وکړه یو خو که از سنت خلاف وکړي غم او خالی به کافر کی نه سړی ښه که ځان ته ګناهګار وی د ګړومبار د خیرات مړو په څوکه وی څوکه خلک به خفه شي خو ځان ته ګناهګار وی په دې باندې کافر کیږي نه همیشه جهنمی نه دی البته ګناه کبیره وکړه دا نه دویمې درېمې ورځې خیرات وکړه خو ځان ته ګناهګار وی اوس که دی وایي چې نه دا خو جایز دی نو په دې باندې د کفر ته رسیږي دغه پیغمبر خلاف ته دې جایز وای خو موته وای خو به ته نه وای خو یاره وای څوک نو بیا به خلک خفه وي اگر چې د خلکو خوشحالول د خدای د رضا مقابله کې غلط دي خدای به هم سړی کافرېږي که نه غټ ګناه کبیره یې وکړه او که نه چېرې جایز وم ته وای چې نه دا خیرات دی که نه نو بیا خالدن فیها همیشه به په جهنم کې ذلک الخزی العظیم دا ده رسوایی لویه یحذر المنافقون ان تنزل عليهم سورة یریگی منافقان چې راوبلېږلی شي په دی باندې یو سوره راوبلېږي بیان به کړی شي دا یې سینتی سواتی په دوه دېرشم یاره چې درس کې نه دی به دکه دی ما پکې یاد زه پکې یاد کړم الان قرآن عامه خبره کوي ما پکې یادوي موږ که اوسه موږ صفا خو نه یو موږ کې شته هر چا کې شته قرآن خو صفایي کوي نو چې دی وایي دا خو ما ته قصدن وي در منافق صفات قصدن هیچ چر به استاد سوک دی قرآن درتی ابا چر سوک شرمی نو مخام آنگا بیان کنی صفا صفا زر سره رزان تاگول چه ما کنا صفات شته و کنیشته نو کنی پا کی الحمدلله دی وی اکی پا کی زان تا صفا کی کنا پا دی دا خونه چه ما دا استاد جو خودو نن پا کی زخ برابر کرما یا پلان که برابر منگ دو برابر آنو پا درس که منگ آم خبر کرو منگ تشخیص نکو دیو سڑی چې موږ یو سړي باندې خامخا ګوتو دا پلان کې نه نه موږ عام بیان کوو اکې زمرہ راتلی شم زما استاد هم پکې راتلی شي زما ورونه هم پکې راتلی شي زما ورونه زما خوریم هم پکې راتلی شي زما دوستان هم پکې راتلی شي خدا قرآن خو صفایي کوي که ته وایې چې دا پلان کې دا خو د پخوانو مولیانو غچل دی دا پلان کوله دا پلان کوله ځان به ته وباسه موږ خو ته ځان نه دی وباسه کېنه موږ خو د ملګري وباسو د قرآن کمال دا چې قرآن ته کینی تاکه چې کوم مرض د هغې نشاندهی به کوي زه اکثر ملګرو ته وایم چې تاسو یو ورځ چاته بحث وکړي په یو مسله باندې ما ته مه وایه چې ما نن داس بحث کړی یا سکول کې وکړي یا په دکان کې وکړي یا په لاره کې وکړي یا ملا سره وکړي خو بحث وکړي چا سره بحث دا معنی ده چې تاسو جنګ جوړ کړي په یو مسله سره خبرې وکړي د خبرو مطلب دا جنګ مه جوړ جنګ ښه نه دی هغه ناپوه دي غریبانان دي پوه کولو لپاره سره خبره کوي ما ته غږ مه کوي اکه خبره په هغه باندې په بیان کې راځي دا نوٹ کوي یا په خپل لږ یو خبره وتړه چېر نن که په دې باندې بیان وشه نو ته وګور په هغه به هغه خبره راځي بالکل دا تجربه ده دا د قرآن د یعنی د معجزې معجزه دا د قرآن کریم چې دې نشاندهی کوي د دې وجه هر قسم سړی دراوسه مولا چې څوک راوي لپاره د مولایانو بس شروع شي خلکو دی مولا یې پکې برابر کړه نو موږ مولا سره ولې برابر خو د خدای که بنده دی هر څه هر څه ورسره کوي زموږ څه کار دی خو البته مولا راغلی وي نو هغې کې څه ګند مندي موږ کې خپله موږ دا نه وایي چې موږ پاک یو نو موږ هغه دا قدرتي هغه خبره خپل روانه شي چې د هغه صفایي کوي او باقي د هغه کار ورته قبلوي که نه یې قبلوي نو دې منافق بټور مې دا خو پکې مونږ یاد وای پر پلان کې استاد یاد کړه پر دې له استاد یاد کړه امون کله کله نوم راغه چا واغلو چې داغه اره پیغمبر بیزتی کوي سره هم یاد صحابه بیزتی کوي یاد قران نه خلق مونږ کوي نو مونږ سره نوم والو ور مونږ د بدعتیان نوم چر نه راغسته انا د چا پیر نوم مونږ خو اما خبره کو اما خبره یحذر المنافقون یری منافقان انتم ظالمون چراو بلې ګلې شي په دای باندې دای په بارکه یعنی بیان بشي یو صورت
تو نہ پہ انہوں خبردار بکی دا منافقان یا دا مومنان ہم کے ضمیر منافقان تو برازی چھ منافقان بخبر شی چتا کرا دا گندو ہیں یا مومنان بخبر کی دی پہ بیمانہ بانے نو خبر بک تو نہ پہ انہوں خبردار بکی دیلا پاگوان چھ پڑھن دے منافقانو کی دی نو منافق تا بوئی چھ رک سڑک دادا دی قرآن یا مومنان تا بوئی چھ دی منافقان پڑک دادا دی قول استادیوں و اکٹو کے اوکائیں یقین اللہ قرقوں گے دا آغاج تاستیاری گے دا اٹھا تیس و صفات دے بٹھول مٹھوک کئی دے دین سارا دین سارا ٹھوک دا جیسے عمال پر نکئی ولی انسالتا ہوں اکا جرتا تپوت کرے منافقانا چلکا ولی ٹھوک کوئی دین سارا ولی خلاب کوئی نلیقون لیقولن خامقا و انما نکننا نخوض و نرعب یقین مگا چننوتوں پر باطل کو او لو بیم عباس ام کول دا ایرا من گرد شب لگو دا منگا ٹیم فاسی کولا دا انتا بھی سواسی پار دے با ٹھول مر دا قرآن سنت خلاف بکواس بکر دا منگا ٹیم فاسی کولا گپ ہو لگو دا گپ دا بربل سنو قل اب اللہ وی پا اللہ پورا پایتون دا اللہ پر پیغمبر دا اللہ پر وی تا ٹوکے گون کی ٹوکے دا بربلہ خبر نو لا تادرون بانے میں کوئی دا چاہتے ہیں قد کفرتم بار ایمان کو اگر تاسو کپر کو کار دکو کو پس دی ایمان اسارنا ٹوکو تے سوئے کپر کو شیخ القرآن وی ما دیر فتاوی و کتش دا سوک سی ٹیم پاتا ہے کئی دا گپونا لگی دا پس اسی نسی پدول نو ما پتاوی و کتش دیر زیادے چکہ چاہتے کپر پتو کری چیز پیو کما قرآن خواہی چی قد کفرتم یقین تاسو کپر کو ہو کدو اسے پتوا کما دا قرآن پترو خل وہ چوکر خل کو تکوان کوپر پتوا لگئی علی گھر ٹیم والی خراب ہے ہاں را ٹیم خدا دا اللہ و نعمت تا اللہ در کرے دا جوان دا لگی روزی دی پری بانی خواہ خیرت اگڑا با دنیا توانی کی اوک با خری بی خر جانی من ورنا بیا با ورنا خفا بیا ورنا حطرت خوری بیا با خفی رسو نن دی دنیا کی دا لگ جوان دی لگی فیسی پر یا خیرت اگٹھا وش با دنیا توانی کی اوک با خوری دی دنیا پر جوان باید یا دنیا کی دا کم مال پر ای بانی خیرت اگٹھا بی خر جانی من ورنا حضرت خوری و زرگی او واخل دنیا کی اخرت زان لو واخل ورن بیا با افسوس نا کیا چی های افسوس های چی مدات نا کرد روبا ما یو دلدن کبر لو کانو مؤمنین های های چی دا اللہ کتاب تناسو های چی ما وقت نا دا اکڑے نو قدک لا آتا تدرو بانے میں کوئی قد کبر تو یرا من کوئی لوگ آباسی کو لے منگا خدا کو منگ ٹیم پاتے کو تا ٹیم پاتے کو قد کبر تو بعد ایمان کو یکن کار دکو پر کرے تا تو پر ایمان سان دی ایمان والو سر دا گپ شپ آدھا پزودیات دا خوند نکی دا ہے اکتالیس وصفت قد کبر تو بعد ایمان کو اکتالیس وصفت انہا پوان طائفت من کو کچر لے رکو منگا کچر ماپیو کو منگا دیو ایسی دو گناہ ستاتونا سزا بور کو منگا دبل ایسی دو گناہ پری وجبان چی دید ای مجرمان دید ای بان دیرو خلکو نا غلطی را غلی دا دو طائفا نمرا ڈل اغسی دا اطائفا مانا طائفا تم من العذاب دا عذاب یو ایسا مطلب دیر ساتو دیر زیاد گناہونا دی منافقان یو خونہ دی دو خونہ دی لت خونہ دی شل خونہ دی سل خونہ دی نو کدر تاتو لشل گناہونا معافم کبا نو معافی خستا دفار نیشتے پا نور کبا گیری گئی یو گناہ خون ندیکنہ بلا گناہونا کوئی تاتو روزانا اکر داوائش کچر منگ معافیو کدی اوڈل نسا منافق منافقان تا معافی چرتا کہ ترسوی توبہ نیشتے وین نافان طائفت من کم اکر چر منگ معافیو کدی اوڈل نسا نا من چڑن بیڑن بی در شروع که مدار لکانو آخو جوشی دار لکانو سو پکر مام جوش پیدا کوش دیکی دی ما چر ندی ویل چی نرمیو کئی چرم نا ایچ چاہتا نا چی نرمیو کئی کپلار در کب بم بچی سا قرآن ویل بس آقا وایا نرمی نو ایمان دکا چی الگ جرات بختمو دی جنای جرات بختمو جرات دیولا ختم که او سقر سوست کاغا بیٹھون مرسوسی نو درسون با که دل نو پا مولیانو خبادی بد لگی دا ای برا اطلا او دنگا ملگور تر بے مالا خوبا نر اطلا او دنگ ملگور تر بے بیا باسو نکو نو دا مولا لیاقت دا دیر خیال لکو اللہ دیو بخی اقلا یا او دا مولا را گنا مولا و تج تشمار سلوم کڑی اقوا تینا نیسان قرآن بای وی ولی شیر قرآن دا پارشمار سلوم پکار دی
نو لیاقت مولوی صاحب بتای تکړی شپړ ته میاو مدا آیت وتر وایست یو دا وته دې دا آیت وا نو هغه کله ورته وي ته دغه را اردو ول تفسیر ته خدای څنګه دردونه را ول اردو ول نه کې دا لګه هغه معافي کرے ایک گروه کو تم می سے تو سزا دیں گے گروہ دوسرے کو نو لیاقت مولوی صاحب بتای خا منافق ورس ما پیشته چرته حدیث کشته وخا وخا بدای دې لیکلی وی دې لیکلی ته پرې ته ځان تعلیم شوارسلوم ایو ته دا و ما رمیت رمیت ولکن الرما یو د غیات بیان کو وی دا وګوره بیا مال جو هغه بل راضی تر اوسه هغه مړوب شه الله دې وخی او دغه برازی امولا سے برازی او دغه به جواب ورکړي په قران نه دیږي او داوی کوي بریت خره فټکی واره من غالمان کوته سور فاتحه مقصد ولا موس کی چوای د دې خلاصه وای ول دور دی بیا کوته جن د دین کپور سوان عالم انذر تم هم لم تذرم لا منون د څه معنا ده واځه چې ما اندر ال بیا ته بیان ته ساجته دا کوته چې د هنه سورت المستقیم سره معنا یو خو مخ تلار نه ول ته په غلطه لارې سره ته کافر ته د اسلام نی غلار نه ده پوی گنا او ترجمه بکای هدل المتقیدات پر متقیانو و هدایت کو کافران لوم ده هدل الناس بل ویلی دی عام خلق لا نو متقی په کوم معنا باندې په کوم مرتبه باندې ته په دې فرق باندې تیږي ا ترجمه بکای ځان ته بولا وی بری تخریلی ا پټکی وار استرګه تور کړه سړی بریخي وای دا به عالم ده ا مفتی اعظم ده ان ابو دیو جنمو او چې قران نیول بال ابا سالمه هر دات یو پیغمبر نشي داغه د الله کتاب نی بیان کړ یو دی خو څوک ادم بابا نوال تر نبی اسلام یو پیغمبر دی خو چې هغه بل کتاب بیان کړو دی خی او دی خی چې سر په نوه بیان کړی یا منطق فلسفه بیان کړو دی خی یو پیغمبر دی خو یو دی خو یو دی خو نو کدان ته وارث د پیغمبر وای نو ته نور کتابونه بیانې ته خو د پیغمبر ته يهودي دا کتابونه يهودانو بیانول مونږ دا نو خیر دې دې کا انګریزی هم دکا د غربی هم زهیز خبر نه خو عالم خدا ته مو وایه کنه عالم خو د پیغمبر وارثی د پیغمبر نه وراثت کس چه پاتې شوی ار علما ورثو الانبیا علما د پیغمبران وارثه ال علما الف لام د عهد مراتنا قران وال عالمان دي انم لم یورثو درهم ولا دینارن پیغمبران روپای نه فریدي مدرسې او دا چاندی مدرسې فریدي انم ورثو العلم پیغمبران نه علم فعلم د الله کتاب ته وي وبعد اخذوا اخذ بحزن وافر چاچ دا پیغمبر د میراث نه سیتا لی بیر لی سی واسا د پیغمبر میراث شه د الله د پیغمبر اسلام نه کوم کتاب پات شو قران او که بخاری شریف او که مسلم شریف کوم یو قران او کنه د بخاری او مسلم او ترمذی دا خرستو بیا د صحابه کرامو نه بیا خلقو نقل کړی دی او رستو بیا دویمه دریمه صدا کې بیا تک دا کتابونه جوړ شي لیکلی شي وي دا اصل کې نبی اسلام به د آیات په تشریح کې د احادیث بیانول حدیث نبی اسلام خبر ته وي د آیات تشریح به وکړو هغه صحابه ولي کو یا به چاته پوسوک دی او مثلا نبی اسلام به خبر وکړ به هغه ولي ک یاد به وتا نو بیا به چاته به بیان کوي به ولي کړ دا پیغمبر نه ګوره قران پات شوه که احادیث نه د قران شر ده څه بل څه چی نه ده هم د قران شر ده کنه یو څړی قران نه ویل غل به حدیث ته ورشي د پیغمبرانو علم پات کیږي خانه نو یو پیغمبر دا ته نشته چې د خدای د کتاب نه بغیر بل کتاب بیان رو دی خیسو کو ایو پیغمبر نشي خیر څوک چې هغه په الله په دین پیسې غستیو دی خی خیر ده یو دی خی نو که ځان ته عالم وای نو عالم د پیغمبر وارث ویل کیږي پیغمبر وراثت هغه سره اغستې شي چې هغه د الله کتاب بیان یو ادویم دا د الله کتاب پیسې نه اخلي ښه د الله کتاب پیسې اخلي هر پیغمبر وارث نه دی ټیک دی به ځان ته دی وای که مولا ځان ته که مولوی صاحب که مفتي صاحب وای ځان ته او عالم دی کم از کم ځان ته نوی عالم د پیغمبر وارث دی هر پیغمبر نه وراثت کې صرف نبی اسلام نه قران پات شو دی صرف احادیث دی نو حدیث دو قران په زمن کې دی ښا احادیث ځان لس علم نه چې سره په قران نه پیه په حدیث څه پوښي چې په متن نبی ما قران متن دی حدیث شرع چې په متن یو مدغه اوس خود د مصیبت دارې متن خلق نز د کې شر شروع شي نو په شر زوګ بیږي د ما ملګری په یونیورسيټه کې زه مولا درته استاد
ناغوی د فوضل کبیر شر شروع کړل الله اکبر علماء ولا فقار چې متن وای شر بیا ځان خپل شاګردان ګوري نو یا موږ د فوضل کبیر شر وای موږ ته بیانې الله اکبر نو هغه لنور دی خپل نو اباسو قران کریم متن دی چې په متن دی په شر بس پوه شي علماء ولا فقار چې شر زده کی شر لنډ وی اسانه وی او دا دغه متن لنډي او اسانه شر او دی وګدو خبر باندې ډیر خلک سره نشي یادوله ادا خلانه خبرې دي قران کریم نو راتل بڑا شان او په بیا اتون کې باندې ختی وو ان ابو ان طائفته من کوم کې چې ما پیو کو دیو ایسی د ګنا ستانو منافقانو نو صدا بدل کو په بل ډول باندې په بل ایسا د ګنا باندې یو ګنا خود نه په دوه نه لس نه شل نه سر نه زر نه نو کړتا ته یو دوه درې ګناونه ما په کوم الله وای نو په نور کو انځم خلاصې خود نشته بیا نو کوم قانو مجرم په دیو د باندې دادی مجرمان المنافقون منافقان سړي ا منافقان خره بعد ای د بعد ای د یو خلق به کار سے یا امر بالمنکر وینا کوي خلکو ته په خلاف شریعت باندې دونو بار خراب دیر ثواب دی د دوی ډیر خراب ثواب دی په دینه غسل باندې جایز دی امر یو رزل شتا وسیله د دوه تشته دا ټول منکرات دی او قران سنت خلاف ابي اخر فرچر ته موضوع حدیث به ګور یا به قیاسونه به کوي یا امر بالمنکر د منکر نه یعنی چې د شریعت د سلور دلال نه دیو دلیل نه ثابت دی سر شریعت دلال سلور دی یو قران دی یو سنت د نبی اسلام دی یو د صحابه کرامو اجماع دا او یو چې کوم دی د مجتهد قیاس دی دا سلور د اهل سنت والجماعت دا د سلور دلال دی یو اهل حدیث دا غي دو دلال دی یو قران دی او سنت دی دا حدیث دی سنت ومنه حدیث هر حدیث دا غي د پاره واجب العمل دی بس حدیثی یو ځل موږ راغلی نو موږ ته هر حدیث باندې عمل شته بیا پر حدیث باندې عمل کوه موږ ته یو حدیث کې راځي نبی اسلام په لاړه باندې بول کړی دی نو زوم کوم کنه زموږ یو ملګری ورته وی ښه دا حدیث صرف تا سړو باندې خو وی خود له موږ وی ښه دی څنګه کوي په لاړه سړی په لاړه به وکړي نو ښه په لاړه څنګه کوي نو غلی شه نو ما ګوره هر حدیث دا نبی اسلام کې کړی دا دلیل جواز دی دا سنت نه دی ښه در نبی اسلام پورا او بس کړی دی دا لیل جواز دی دا رنگ نبی اسلام په سپلو کې موس کړی دی نو دا نه چې په سپلو کې همیشه موس کوا دا لیل جواز دی یا لکه نبی اسلام کله په بیٹو په موضوع کړی لکه په حج کې نو دې نه جواز ثابت دی دا نه چې تب ټول عمر بیٹو په موضوع نه کوا سنت هغه چې نبی اسلام همیشه د فارق کړی او د فارق جواز کله کله نبی اسلام یو کار کړی غلیل جواز دی یا کله کله ردن للیهودی لکه سپلای نبی اسلام په سپلو تر موز کړ یا رد دلیل یهود یهود هم سپلو کې موز نکو یا لیل جواز دارنګ وبس کړ په ولاړ باندې ضرورت د فاره سړې سکې شي کافر کې پیسړې نه خود سنت سنت ادا نه کړ ثواب نه محروم شه که په ناس سکلې بسم الله ویله په ناس ګرو په بدرو د درې سنتو به ادا کړو جو د ثواب به شو دارنګ بیٹو پای موز وای کیږي او شه موز باندې شوی که الله قبول کړي خو سزا و تا ته بیٹو پای سزا به خامہ ختم لري تا بیٹو پای ولې کړي واځه نو دارنګ یا امر بالمن کرے نو و ير دلال زمونږ دو دي خسته دو دلال دي نو دو دلال یو قران دی او دي نو قران دو مقیم صلات دو مقیم صلات اوس او بوس کا ان ته وځ نه دی خو ما نه نو دا چا کړه دا پلان کړه نو تا دا تقلید وکړه او وي قبول قال الغير من غير حجت ها وي تقلید دی وي چې څوک د بل خبره به دلیل قبول کړي نو مطلب دا ده چې هغه سره دلیل نشته نه هغه سره دلیل شته امام بخاری چې چاته وای چې دا ضعیف دی نو زمونږ یقین دا چې دغه اسې نه وي امام مسلم چې چاته وای دا ضعیف دی دروغجن دی نو موږ هغه د پوس دل نه واړو لکه زمونږ هغه منلې چې دا یو نیک عالم دی دروغ نه وي دارنګي نحوی چې وای د نحوی امام
چې فعل به مرفوع وي موږ دلیل نه و چې ولې به مرفوع وي بھائی موږ منلی چې نحوی دی نحوی د نحوی امام دی دارنګې د فقه امام امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ چې یو مطلب بیان کی موږ چونکہ منلی موږ نه دلیل نه غواړو من غیر حجت من غیر طلب حجت دا معنا ده چې هغه موږ دلیل نه چې هغه ته به دلیل نی پوه شئ بې نو اکه ته وایې چې دا حدیث دی ښه حدیث تا پیغمبر ویلې نه دا حدیث ته وایې صحیح دی دې ته چا صحیح ویل خدای ویلې که پیغمبر ورته صحیح ویلې پلان کې ورته صحیح ویلې خو د هغه تقلید دې وکړه که نه په دغه ځای په حدیث کې ظالمه تقلید دا خو نه شي خلاص دی د هغه تقلید دې وکړه که نه یو ځل زما ملګري سره چا بحث کو ما هغه تقلید ونه مایه داسې وکړه په مسج کې را خو ما مسج ورته وکړه چېر د قرآن نه بعد اصح الکتب کوم یو دی نو هغه وی هغه ورته یو دی بخاری شریف وی لیکل وته ده ورته بخاری شریف دا ته منی وی ها وی دا چا ویلی وی دا پلان کی ویلی وی هغه پیسه دلې پیش کړې دلای خو دوه دی کنه قرآن نو قرآن کشته چرته چې بخاری به اصح الکتبی یا تر نبی صاحب اصح الکتب بس بیا وتړو باسو نه کړه تو خا چې پیغمبر ته ویلی اول هغه حدیث چې ته وایې که پیغمبر ویلی مې ول نو هغه وم تاته چا ویلی که نه تاته خو په اتیا واسطو راځي تر دې ځای پورې نو په دې منځ کې دا د کم کم نه به ته دلیل غواړې پوه شې نو منکر هغه دی چې باید د شرې د څلور دلال نه یو دلیل نه وي ایا ته امارو وینهون عن المعروف امنکی به خلک د شریعت د کارون نه شریعت کار دا چې په څلور امر بار خیرات وکړه دی وایي نه اړو بار سره دی اړو بار دې وکړه دوی وکړه درې وکړه معروف د قران نه به خلک مونږ کوي چې په قران الله حکم کړی اړو بیٹھ کړه اقرا ولو الله کتاب ا دې وایي نه دی علوم په کار دی دا تریالی ساته فر ويقبضون ايديهم اب باندې خپل لاس باندې کار خیر نه چیرې بده د الله په دین مال ولګي چیرې بده بي بي سي چا ته قران بیان کی چیرې بي بي سي به مو دون کی چیرې بي بي سي بده د تراویو نه کی چیرې بي بي سي بده دم واد چې چیرې بي بي سي بچا له تعویذ نه کی چا ته بي بي سي او ټکو نه کی خیر نه د دنیا کې هم چې څه کو د ازو چې قران بیان وسره بیانو چې الله مال اجر راکړي تاسو دا سي اجر لا زنه لیکن یہ ایک قوم ہے ڈرنے والے اور اسے ڈر کر تمہارے ساتھ ہو گئے ہیں یا تم سے ڈر کر تمہارے ساتھ ہو رہے ہیں کہ تم ان کے تمہارے رد سے وہ محفوظ رہیں یا یب رکھون جدائی ڈالنے والے لیکن یہ ایک قوم ہے جدائی ڈالنے والے تمہارے ساتھ لگی ہوئی تاکہ تمہارے میں ساتھیوں میں پوٹ ڈالی پوٹ ڈالنے کے لیے آئی ہوئے ہیں یہ تیسواں صفت لو یجدون ملجان اگر یہ پائیں ملجان پناہ کی جگہ او مغران یا کوئی غار او متخن یا کوئی سرنگ تو خام خواہ پھر جائیں گے اس کی طرف اور یہ ہوں گے اس میں جمع ہونے والے ابھی ان کو کوئی جگہ ملی نہیں ہے تمہارے علاوہ تمہارے ساتھ اس لیے لگی ہوئے ہیں جب ان کو تم سے اچھی مل جائے ان کے ساتھ ہو جائیں گے
وامن ہوما، یعنی ان کی دوستی پر یقین نہیں کرنی چاہیے، ان کو اچھی جگہ مل تو جائیں گے بھاگیں گے تم سے. اردو میں معنی کر رہے ہوں یجمعون، اور یو ہوں گے رسیاں توڑنے والے، رسیاں توڑاتے ہوں گے. دس ہو وامن ہوما، اور بعد منافقوں میں سے من ہو یلمزو کا فی صدقات، کی داغ لگاتے ہو تم پر صدقات کی تقسیم میں، کہ دیکھو دوست اور دشمن اس میں یعنی اپنا فرایا کرتے ہیں. فین تو منہا فضر دیا جائے ان منافقوں کو ان میں سے اس صدقات میں سے رضو تو خوش ہوتے ہیں اتنے ولم تو ملا، اور اگر نہ دی جائے ان منافقوں کو ان صدقات سے اچانک یہ ہوتے ہیں غصہ یہ 34 ولو انم رضو، اور اگر یہ لوگ راضی ہو جاتے ماں اس پر جو دیا اللہ نے ان کو اپنی فضل سے اور پیغمبر اسلام نے غنیمت سے، تو ان کے لیے لکانا خیر اللہ، ان کے لیے اچھا ہوتا. وقال، اور کہتے ہوئے یہ لوگ حسبنا اللہ، کافی ہمارے لیے اللہ، ہمیں بھائی مال کی کیا ضرورت، ہمیں اللہ اور اللہ کی رضا کافی ہے، تو کتنا اچھا ہوتا. سروتین اللہ جلدی کے دے دے گا ہم کو. ہم کو نبی اسلام کی پیچھے بکواس کرتے ہیں، اور جب کوئی ان سے کہے کہ بھائی اگر اس کو پتہ چلے تو کیا کرو گے، تو کہتے ہیں وہ قلوں کہتے ہوں اوزن، وہ سننے والا تمام ہر ایک کا، ہم اس کو قسم کھائیں گے وہ بس ہمارا بھی سن لے گا. کہہ دیجئے اوزن خیر رکھوں، سننے والے تمہارے اچھی باتوں کا، یومن باللہ ایمان لاتا اللہ پر، اور ایمان تصدیق کرتا ہے مومنوں کی باتوں کی تمہاری نہیں. اگر تم مومن ہو تو ٹھیک ہے، تم تو مومن ہو نہیں، تمہاری باتیں نہیں مانتا. ورحمت اللہ دن امن من کم، اور مہربانی ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں تم میں سے، تم پر نہیں، اور وہ لوگ جو تکلیف پہنچا رہے نبی اسلام کو ان کے لیے عذاب دردناک ہے. یحلفون باللہ لکم، قسم کہیں گے تم اللہ پر تمہارے لیے، تاکہ خوش کرے تم کو، اور اللہ اور اللہ کا پیغام بہت حقدار ہیں اردو کے خوش کرے ان کو اگر ہیں ایمان والے. آ نہیں جانتے منافق انو شان یہ میں حاد اللہ، جن نے خلاف کیا اللہ کو اور اللہ کے پیغمبر کا، فان لہ نار جہنم، تو یقین اس کی رواج جہنم کا ہمیشہ ہوگا اس میں ہمیشہ. ذالک الخزی العظیم، یہ ہمیشہ کے لیے آگ میں جانا رسوائی ہے بڑا بڑی. یحذر منافقون، ڈرتے منافق لوگ، ان تنزل سورت کہ اتاری جائے گی ان پر، ان بیان کی جائے گی ان پر ایک سورت ان کی گندگی ظاہر کر، تو نبیوں تو خبردار کر دے گا منافقوں کو بیما اس پر جو ان کے دلوں میں، یا تو نبیوں خبردار کر دے گا اللہ مومنوں کو بیما ان گندگیوں پر جو منافقوں کے دلوں میں ہیں. قل استعذوا، کہہ دیجئے ہنسی کرو، یقین اللہ نکالنے والا ہے وہ جو تم اس سے ڈرتے ہو. ہنسی کرتے نبی اسلام کی پیچھے صحابہ کی پیچھے والے انسان، تم اگر تم ان سے پوچھو کہ تم کیوں ہنسی کرتے ہو، کیوں مذاق بناتے ہو اللہ کی دین کا، نبی اسلام کا، صحابہ کا، تو لے قول انہ خامخواہ کہتے ہیں انما کننا نقود، بے شک ہم داخل ہوتے تھے باطل میں، ون اللہ، اور ہم یعنی
نلعب ام سمكو نلعب ہم گپ لگاتے ہیں ہم گپ لگاتے تھے نلعب کا معنی ہم کھیل کود کرتے کیا معنی کھیل کود تمہارا نورا نہیں ہو سکتے ہاں یا مطلب کہ ہم ایسے ہی ٹیمپاسی کرتے تھے یہ معنی جیسے کھیل کود میں لوگ ٹیمپاسی کرتے ہیں نا اس ہم بھی بس ٹیمپاسی کرتے گپ شپ میں اور قل اب اللہ کہہ دیجئے آ اللہ پر اور اللہ کے پیغام اور اس کے آیاتوں پر اللہ کے پیغمبر پر تی تم مذاق بنانے والے لا تعتذروا بہانے مت کرو یعنی اپنی سپاہیاں مت پیش کرو کہ ہم تو یہ مذاق کرتے ٹھٹھی کرتے ہم یہ کرتے نا لا تعتذروا بہانے مت کرو قد قبر تمہیں تم نے کفر کیا ہے بعد ایمان تمہارے کے ان نافان تحفت میں کو اگر ہم معافی دے ایک حصے کا گناہ کی تم میں سے تو سزا دیں گے ایک دوسرے حصے کا بے شک یہ لوگ ہیں مجرم المنافق منافق مرد اور منافق عورت بعد ان میں سے بعد ان کے من بعد ان بعدوں میں سے یعنی ایک دوسرے کے ساتھی ہیں یا امر بالمنکر ہیں حکم کرتے ہیں ایک دوسرے کو بالمنکر خلاف شرط کاموں پر کہ فعل ان کی خیرات میں تو ثواب ہے چالیس میں بہت بڑا ثواب ہے قبروں کو سجدہ کرنے میں بہت ثواب ہے مردوں کو یا رسول اللہ کو کہنا بہت ثواب ہے یہ محرم میں یہ کام کرنا وغیرہ یہ ثواب ہے یعنی وہ جو خلاف شرط کام ہے اس پر لوگوں کو تیز کریں گے ونہانا عن المعروف اور منع کریں گے لوگوں کو شریعت کے کاموں سے قرآن سے منع کریں گے سنت سے منع کریں گے ویقبضون ایدیہم اور بند کرتے ہیں اپنے ہاتھوں کو کار خیر سے کوئی بھی کام اللہ کی رضا کے لیے نہیں کریں گے جو بھی کام کریں گے پیسوں سے کریں گے نسوا اللہ تو چھوڑ دیا اللہ انہوں نے اللہ کو چھوڑنے اللہ کی کتاب کو چھوڑنا ہے نفرنسیم تو چھوڑ دیا اللہ نے ان کو اپنی رحمت سے ان المنافقین یقین منافق لوگ ہم الفاتحون یہ ہیں حکم توڑنے والے اللہ کے وعدہ کیا اللہ نے منافق مردوں منافق عورتوں سے اور کافروں سے جہنم کی آگ کا ہمیشہ ہوں گے اس میں یہ خاتم یہ جہنم کافی ہے ان کے لیے ولعنہم اللہ اور لعنت نازل کیا اللہ نے ان پر ولہم عذاب مقیم اور ان کے لیے عذاب ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے